د بغلان د اطلاعات او فرهنگ رییس چې په دغه ولایت کې د سیمه ایزو رسنیو له مرکزونو څخه لیدنه کړې ویلي دي چې په دې ولایت کې د سیمه ایزو رسنیو او ملي خبریالانو فعالیت په عادي توګه مخته روان دی او هیڅ ډول محدودیت پرې نه دی رامنځته شوی چې له مخې د رسنیو کار له خنډ او ځنډ سره مخ شي. لله الحمد دلته په بغلان ولایت کې هیڅ قسم ته محدودیت په رسنیو باندې نشته ده. رسنۍ دلته ازادي دي او کوم څوک چې په دې اړه باندې اندېښمن وي را دي شي نږدې نه دی ټول وضعیت دی دلته وڅاري او پاتې سوه نسبتا نور ولایتو ته الحمدلله دلته وضعیت ډېر ښه ده، مالي وضعیت هم تقریبا ښه ده، خو منتها داسې نه ده چې بالکل هر کار دی په له خنډ او له ځنډ سره مخامخ دي. برای تمام رسانه ها و به تمام خبرنگارها و به تمام ملت اطمینان میدیم که درباره رسانه ها و درباره اخبار موثق رساندن در هر نگاه ما به همراه شما همکار هستیم و انشاءالله کوشش میکنیم که اخبار موثق طبق واقعیت برای ملت رسانده شود تا که اذهان ملت ما واضح شود. د بغلان د سیمه ایزو رسنیو کارکونکي او خبریالان وایي چې په هیواد کې د سیاسي تحولاتو تر راتلو وروسته د رسنیو وضعیت له ستونزو سره مخ شوی او یو شمېر رسنۍ له اقتصادي ننګونو سره مخ دي چې له امله یې مطبوعاتي او رسنیزې چارې ټکنۍ شوي دي. شما خودتان میدونین بعد از تحول در افغانستان تمام دونرایی که رسانه را و دیگه نهادها را سپورت میکردن ناکلشان همون کمکایشان را قطع کردن و بخصوص همین نهادهای خصوصی که در هر ولایت و در ولایت بغلان فعالیت میکنن اینا برای فعلا یگانه چالش و مشکلات که صدرهایشان است نبود مارکت و مشکلات اقتصادی است. یک تعداد از خبرنگارا به اساس بعضی مشکلات اقتصادی که دامنگیرشان است از فعالیتایشان باز ماندن و ما امید به این داریم که امارت اسلامی زمینه فراهم بسازد تا تمام خبرنگارایی که قبلا فعالیت داشتن یا بعدا میخوان فعالیت کنن زمینه برای اینا فراهم شود که بتونن هم مشکلات اقتصادی خود رفع کنن و هم بتونن مصدر خدمت به جامعه شوند. بیشتر خبرنگاران کار خود را از دست دادن. رسانه متاسفانه با مشکلات بزرگ اقتصادی دست و پنجه نرم میکنن. بغلان ولایت کې د ژورنالستانو د همغږۍ مرکز وایي چې په دغه ولایت کې سیمه ایزې رسنۍ او دې ولایت کې د ملي او نړیوالو رسنیو مشت خبریالان په عادي توګه خپلې چارې مخته وړي، خو ټینګار یې دا دی چې د رسنیو او خبریالانو د اقتصادي ستونزو د حل په برخه کې د حکومت کار وکړي څو د سقوط له ګواښ سره مخ نشي. د اسلامي امارات پر راتګ سره بغلان ولایت کې د سیمه ایزو ملي او نړیوالو رسنیو فعالیت د پخوا په څیر دوام لري، خو اقتصادي مشکلات د سیمه ایزو رسنیو ترڅنګ د ملي خبریالانو د کار پر وړاندې خنډ جوړ شوی ده. زموږ غوښتنه له حکومت نه ده د اسلامي امارات د مسوولینو څخه دا ده چې په بغلان ولایت کې د رسنیو د وضعیت ښه کېدو او د خبریالانو د وضعیت د ښه کېدو لپاره اقدام وکړي ترڅو دغه رسنیز کارونه چې په دغه ولایت کې اوس روان دي له خنډ او ځنډ سره مخامخ نشي. بغلان کې د رسنیو مسؤلین وایي چې اسلامي امارات باید د رسنیو لپاره یو مناسبه تګلاره برابره کړي څو د دوی د فعالیتونو لپاره یوه ښه زمینه برابره شي او هغه لاسته راوړنې چې مخکې د بیان د ازادۍ لپاره ترلاسه کړي وساتل شي او د رسنیو غږ غلی نشي. نورګل اندړوال، میلمه راډیو، بغلان.